د چار صدی پتنګي تحصیل کې د شاعرانو د سازمان قلم قافله جرګې لاخوا د پښتونخوا صوبې د پښتو ژبې د شاعرۍ د کتابونو مخکتنه وشوه. دغه غونډه د وتلي شاعر عبدالخالق بادل په کوششونو سره راجوړه کړې شوې وه چې صدارت یې پروفیسر ډاکټر اقبال شاکر کولو. په دې کې د صوبې د لرې پرتو سیمو نه راغلي شاعران، ادیبانو، لیکوالانو او نورو د ادب سره تړاو لرونکي شخصیاتو ګډون کړی و. د ستوره کې شاعرانو د خپلو خیالاتو څرګندونې د شعر په ژبه کې وکړې. په دې غونډه کې ښځینه شاعره چاند بیبي، سید قیصر علي باچا، سیاد شاهی، غلام حسین غلام، جانیسار صدب، محبوب ګل یاسر، نصیب یوسفزی، قیوم خان قیوم، سمندر عثمان هیل، راحت سیال بابا کلیات، ذوالفقار علی خان، اشفاق علی ارمان، محمد نعیم خان ډوکیټ، غندل خان غندل او افسر افغان موجودو. په دې مخال لیکوال او شاعر عبدالخالق بادل د دې غونډې پخلا وایي. دولس کتابونه دي کنه؟ په دې دولسو کتابونو کې یو کتاب اسلامي کتاب دی، عشق محمد صلی الله علیه وسلم، او نو ټولې شعري مجموعې دي. یو پکې اردو کتاب دی او یو پکې کوم دی دغه نثر دی. دا اړومبه پړو نوم کتاب دا پکې نثر دی. د دې دولسو کتابونو مخکتنه تیر ورځ د نیم خان په وجود کې وشوه. په دې کې بهر سیمونه راغلي ادیبانو، شاعرانو او لیکوالانو کې پروفیسر نورالامین یوسفزی، عزیز منیروال، انور منیروال او زرګل خان خوم د شعر په ژبه کې خپلې څرګندونې وکړې. الاب خان شیرپو، دلبر نیوز، تانگی.